السلام علیکم جی امید دارم چې ټول بخیر د ژوند په موضوع باندې ویلا کې تاسو په خدمت کې حاضر یم نن نه ویلا ډیر ځا زبردست دی وای ډیر ځا زبردست دی پروگرام نه راغلی ودل تکي مرګي روان دی او ډایرکټ تاسو د پروگرام د زنه ځکه مخاطب شو کنه ودل لګ ډایرکټ کو روټه پروگرام دی کنه انور بدری مرګي را سري دی شان پیسی ادھر کما سسپو کون دا انسان اکثر تا غواڑی مو پولک گے دا واخر انسان دلم اولا کی پوزیشن جوڑ کو خلق دوی زمندر نا خوراک کئی رستو اگا پیسی زمونگ نالی تو خورا قسم جنالی قرآن میں دوی نالی مالا یار بجی دی منگا 12 بجو تا انتظار مو سمندر کی پونا راوڑی دی 12 بجی باغا کٹ کو او ہیپی نی اور بمنا او ہو جی بس انتظار کوئے مو سرا سمندر آ سب ہوئے بس میرے طرف سے سب کو ہیپی نیو ایئر مبارک او دغه الله پاک دې په موږ د روان کال ډیر د خوشحالو کی او الله دې چې خبره زمونږ د عمر چې کم دي دا پوره من کی او الله دې موږ نه نه کمران نه کی ای 31 دسمبر 2022 دی او نوې کال کې ډیر زرد اشپا تبدیل کیدو والا ده نو ټول کتون کې په پیله چې کوم نوې کال ډیر زیات مبارک باد او کوشش موږ لا پکار دي چې 2022 کې موږ غلطیا نه کړو چې هغه موږ سبق وایو 2023 کې هرګز هغه غلطیا نه کوم موږ دوهراو نه کوو نوې کال کې چې بګاج موږ ځان کې نوې چینجز راوړو پازیټیو چینجز په ځان کې راوړو سنه سز دکړو کو مرګ ته روز شپې نږدې کیږي کیږي موږ لا پکار دي چې اخرت ته پاره مو تیاری کوو سره چې کوم دنیا کې کوسه پور سګلو پر ګرځینو تایس نه پکار دي چې یاره د سنه سره روزګار سٹارټ والی سنه سره مهنت سٹارټ والی بل سټوډنټ سمې دغه خامخا خواسته چې بای ک 2022 پر مو ټایم ځای کړی چې نن بس سټډی کوم او سبا بس سټډی کوم نو 23 د پیلې نه ورځ نه خامخا خپل سټډی شروعات اوکې او استاد جواب نه يم خو پا ځان باندې تکړه يم استاد جواب نه يم خو پا ځان باندې تکړه يم ستانا ستغي او رما خزور د ځان او باسم ستانا ستغي او رما خزور د ځان او باسم تا د زړه نو باسم کا زړه د ځان او باسم نیمش پکې چا 2022 کال چې کوم دی ختم شو 2023 شروع شو 2022 کې کوم ملګرو نه خطایان شوي کوتاهان شوي دا غي چې کوم دی معافي د الله نه استغفار او ان شاء الله 2023 کې کوشش پکو انسان نه خطا کیږي انسان عجز دی او کوشش پکار دی څومره ملګری مونږ ګوري ټول ته ریکوست سره ځان ته مېما چې په 2023 کې خه کردار خه کار او ټول ملګرو ټول مسلمانانو سره چې کوم دی خبر تاو پکار دی امن رولی پکار دی خوشحالي پکار دی دا کم ملګری چې د سوشل میډیا دی دوی ته مې مجتا سو داسې کردارونه وکي داسې ویډیو غانې جوړ کړي داسې ډرامې جوړ کړي چاغه کې زمنګ د مسلمانانو زمنګ د پښتونونو د ټولو چې کوم دی پاره کې خی اسلامي س اصلاح او س دا غنه سمې سي چوت کی نو ان شاء الله زما د خبرې سره متفق اوس دی الکانو س کیک کیکونه راوړلې دي و چې را د نیو کال په خوشحالي کې سمندر خان راوړلې سمندر خان نه وړي سمندر خان کې 400 والے راوړلې 400 نیو کال په خوشحالي کې باغ مون کټکو ان شاء الله د نیو کال آغاز به ان شاء الله مونږه ډېر په خطر کې ډېر په خوشحال باندې ګو تاسو مر سره اوسئ چرته چا دا خوایشی چې مونږ نیو ایئر په دوبه کې مناو کړی د برج خلیفہ مخې ته ولاړ وي باغې باندې غدس نو اټا غې انځه راتلې مول مخې ته ولاړ وي د ټیم کې زمونږ یو ډېر خوګ مرګري داغې مخې ته ولاړ دی زمونږ د پاره افستاش د پاره یو ویډیو ډالې کی هغه ویډیو ګوره بیا راشه غپ لګو ازي کې وایم زه طرف نو سپیشل دوبه نا هپی نیو ایئر
دا چې الله دې مونږ ته توفیق راکړي چې مونږ هم لاړ شو او دا نیو ایئر چې کوم دی نو یو ښه ځای کې منو کو الله دې لړومبی ژوند نه کړي او دا ژوند نه پس پس الله دې دومره کامیابي راکړي چې دومره اوس مو کېږي چې دوبۍ ته لاړ شو داسې ښه ښه ملکونو ته لاړ شو او دا نیو ایئر هلته کې منو کوه دغې مسافرونو سره نو ډېره زیاته مزه به وکړه. بیا دې بالکل دا مطلب نه دی چې مونږ انګریزانو سال مناو یا مونږ په دې باندې خوشحالي کړو. ډېر خلکو دا سوچ که نه چې ژوند نه یو کال کم شو او تاسو به خوشحالي مناوئ. مسله دا ده نن سبا ډېر ټینشن والا ماحول دی، هر سړی په خپل غم کې مبتلا دی. نو مونږ کوشش کوو چې داسې وړې وړې خوشحالۍ وګورو، وړې وړې موقع وګورو او وجه وګورو چې پای باندې زموږ دا ټول ملګري را یوځای شي، ګیدرنګ وشي، داسې خوشحالۍ وشي. نو په دغه بس مونږ ځان له یو بانه ګورو، هغه مونږ تاسو سره هم شریک کړو چې تاسو هم را سره لږ خوشحاله شي. نو بس اوس پوزیشن ستاسو نه اجازت والی آی بھائی. داسې کار دی که نه چې دا روان چې کوم کال دی که نه، نو په دې کې ټول خلک د خپل زړه نه معاف کوي او پازیټیو اوسه یا نگیټیوټی مه خورئ په دې دنیا کې، ځکه چې لکه نن ژوند شته سبا نشته، د مرګ هیڅ پته نه لګیا. نو خوشحاله اوسئ، د خلکو مخونو باندې خندا راولی یا او د خپل ځان هم خیال ساتئ، د خپل ګاونډیانو خیال ساتئ، د خپل ملګرو خیال ساتئ. یا عمدک ژوند دی انشاءالله. داسې یو بل ښکلی ولا کې به ستاسو په خدمت کې حاضرېږم سره د اعزاز سره سره نورو ملګرو سره. د خپل ځان ډېر خیال ساتئ. الله